زمان سر گلنه و در طول علماء پا یو ٹیم کی پر طول شابو کی چه کم شخصیت الحمدللہ اللہ پا قوا کی نصیب کلی دی او در اتفاق در طول زلی چر سرین الحمدللہ خائص و قولا دا او پر کپدی وقی در طول صوبا خیبر بختنوها الحمدللہ در کم جوڑ روست دی اور مهمان خصوصی محامق ناس دی تازو طول وائد حرس پا تک بنی الحمدللہ و شکر اللہ تاسو انتظار ډیر کړی دی د هغې چې موږ تاسو د خپلې د زړه سترګې او د زړه غوږونه او خپلې جولې موږ وګرځو او د دې مشرانو چې کوم ملفوظات دي او کومې برکات دي او کومې خوږې خبرې کوي درنې انشاءالله موږ تاسو د خپل د زړو د تکلاکو انشاءالله زموږ مسافر ژوند داسې خلک موږ لیدلي چې پیر صاحب په اول ملاقات ته راغلي که موږ سب اوسم الحمدلله د ټولې ممندې جنسې یو لوی مشر او ملک جناب میر عبدالجبار صاحب د هغوی وراره او د هغوی رشتهدار د آرمین الحمدلله بیان یې اورېدلی دی توبه ایستلې او توبې نه بعد الله پاک د حفظ او د علم توفیق نصیب کړی دی نن علما دي څوک به افایو کېږي الحمدلله څوک اسلامي مسلمانان څوک په یو شعبه کې څوک په یو پارټي کې الحمدلله د ټول مرشد او د ټول مرشد او مربي هغه ته شي فرمایي انشاءالله بیان نه کېږي خو د بیان نه مخکې ټوله مجبوره خبره واورئ اجزانان اپیل کوم څومره کسان دي انتظامي ولې د هغوی نه علاوه اگر ټول مرګي په څه څه باندې کې نه سره د انتظامي ولا مرګي مو درې کې تاسو انتظار ډېر کړی دی کوم مقصد څنګه خپل مشران او مولانا نه ولا سره د برکات الله په ځای کې سوال قبول دي چې دا قدمونه کوم ځای کې لګېدلې دي الحمدلله الله پاک دا بهر راوستي دی د اتفاق او د خیر او برکت او سکون نمای عزت بند په ځلې مومن کې نن نن پکې کار هغه دې راځو په دې نام دی او څنګه چې سماج دریم پوزیشن دے بنتی غلام خان کاکار کو دریم پوزیشن بنتی مولانا فضل بانی شیم ابا کو دادری کسا ایمان سا پتر جنی کلا کی پوزیشن اخستے اکیت سے ملے پر دینا ماتے دے سارا سارا من سے کومہ دے حکم درسہ کی سلور پینزر کلاس اسکول دے دپارا چی دا طالبات دا علم دپارا جوڑی شی او کم ضروری سبقون او کتابون ہے پا علم کی دیو کی ضرورت دی دا غی دپارا من کر بیت اسکول ہم خائی او دا غی ذمہ داری او سرپرستی او خواری از منگا کلاس ہو دے علاقے مشہور شخصیت ڈاکٹر انداد سے قزمنگ روح دے هغه د دې سرپرستی کوي او په خپله سرپرستۍ کې په فردي نظام کې هغوی ته سکوله مخایي نو په هغې کې ادنا کلاس کې موږ ته څلورو ماشومانو پوزیشن اخیستی چې دا دوه ماشومانو په اول پوزیشن دي او یو دویم او بله دریم بین کې خیال محمد چارکار کو اول پوزیشن دي دویم پوزیشن دام په اول نمبر د بین کې خیالي جان بابي کو دا د مراسي په خپل پوزیشن دي واخلي دریم نمبر بنتی شوکت خان عباس کو بلا بنتی خیال محمد کاکا کو دا سلور کسان منصف ادنا کی اصلی تین پوزیشن آتا ہے دا شانی منصر اول کلاس کی دری مجموعان پوزیشن آتے ہیں بنتی گل زمان بخشی کو دجرا خپل پوزیشن دیوالې دیم نمبر بنتی مناسب خان سردار کړي پدریم نمبر بنتی رو زمین ابا کو دندری ماشومان من کو دندری بل زمان بخشی کو بنتی مناسب خان سردار کړي او بنتی رو زمین ابا کو دې سره سره دویم کلاس ته موږ درې ماشومان هم په پوزیشن نه غلي دین کې عالم دې سرداش کړي دویم نمبر دین کې شفیق ابا کو او دریم نمبر دین کې عبد الخالق سرداش کړي او دغه شان دریم کلاس کې دې چې موږ ته یو ماشوم په پوزیشن نه غلې بنتي امان سردار کړي دا څنګه چې په پوزیشن دی ور ټول سره سره موږ سره د دینی درې کلاسونه د تر دینی ځانګړي او د بیا مترستا او ګولیا
سلام خوشحال تھا پر دے زیارت باندې میں تو کا جڑا ثواب ملا تکلیف مور کو پھر سے Thank you.